الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. قال الله تعالى في القرآن الكريم والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين. صدق الله العلي العظيم، ونفعني وإياكم بآياته والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد من قعد وقام. اللهم صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى سائر الصحابة والتابعين وعلى عبادك الصالحين. دوستانو عزیزانو، الله رب العزت د مسلمان ته د عبادت د ادا کولو طریقې مخودله او د هغې ټایم مخودلو، او الله رب العزت چې کله هم د عبادت ادا کوو نو الله رب العزت ته هغه ځای کې په ولاړه باندې مخ کولو مخودل، او بیا دغه رنګې الله رب العزت ته انسان چې عبادت کوي نو په داسې طور باندې عبادت کول پکار دی چې عاجزي انکساري پکې وي. چې کله الله رب العزت ته په عبادت کې ودرېږي په داسې غفلت په طور باندې چې هغه د تکبر نه ډک وي، هغه د انا نه ډک وي، هغه د سوچونو نه ډک وي، هغه د فکرونو نه ډک وي، ګورې الله رب العزت په دې باندې ګورې ناراضه کېږي، داسې نه دي کولی. حدیث شریف کی راضی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي چې کله هم یو انسان په عبادت کې د سوچونه ډېر راضي وي، د پکار دی چې تحیت المسجد او تحیت الوضو دی کوي، چې څومره هم د امت خلق د اعمالو نه زور لرې کېږي، سور لرې کېږي، دومره ورته مسایل ډېرېږي، او څومره چې ورته مسایل ډېر شو نو هغې باوجود دا انسان د هغې اولاد هغه تربیت هم په غلطه باندې کېږي او په غلطه روان دی. حدیث شریف کې خو واضح احکام د الله رب العزت حدیث قدسی کې راغلي دي او د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مروي دي چې کله هم مسلمانان په عباداتو کې سستیا شروع کی نو اغیار داسې مهنت شروع کی چې هغې ته وایي مړه دا ټول هر څه په قرآن کې ذکر راغلی دي که نه ته حدیث څه ته منې. رو د مسلمانانو نه حدیث لرې کې منکرین حدیث کی د لارې نه یې وباسي نو په قرآن کې ځینې احکام کوي نو هغه به مني، او که ځینې احکام نه وي هغه به نه مني. دا اوس دا لوی اختر تېر شو، یو ډېر لوی مفکرین د ځان نه لوی هوښیاران چې وو هغوی به راغلل راپاپسېدل، ډېره جي قرآن کې ذکر خو د قربانۍ نه دی راغلی، قربانۍ پیسې و چې ته غریب ته ورکړه. کوم د الله رب العزت حکم دی د هغې نه هم فوق العام که انکاري کېږي نو بیا خو به د مسلمانانو طرفه کفر فتوه لګي. د هر یو څیز یو د الله رب العزت د احکام شرعیه نه مسلمانان رو بایپاس کوي. ولی مسلمانان خو چرته د وخت راځي نه، چرته په جمعه کې د وخت کېني بیان ته، یا چرته اختر په بیان کې چرته کېني مخکې، نه دا شی پکې نشته. اغیار لګیا دي پر رب العالمین، یقین کوي دومره مهنت کوي چې
چې ته وای دا زما بچی دی یونیورسيټي ته ځي چې هغه سره راشي هغه ماته یو کس ګیله وکړه یاره زما بچی باندې دوره پیسې ولګولې او د اغیارو په لاس کې لوبېږي نو ما ورته څنګه ټوټل افکار او عقاید ولا چینج کړی دي مسلمان خو هغه مسلمان ټیک ټاک کوي کوتای به کیږي په عبادتو کې په دغه کې او چې د مسلمان عقیده مضبوطه نه خالص نه ګوري الله رب العزت ته ګوري عمل ګوري قابل قبول نه دی بل عقیده به الله رب العزت سره خالص ساتي یا ایها الذين امنوا یا ایمان والو اطیعوا الله نه مراد قرآن احکام منی واطیعوا الرسول د نبی علیه الصلاۃ والسلام اطاعت کوي یعنی د نبی علیه الصلاۃ والسلام احادیث په هر دور کې په مسلمانانو باندې فتنی راځي مسلمانان باندې نه گمراه کیږي لومبه مسلمان به د خپل عالمانو د خپل دیندارو د خپل محسنینو قتل عام شروع کی چې هغه ختم کی گمراه خلق برازي او دی به بلاری کوي او بي دیني کوي ټول جاهلان را لویږي او په یو بل کې په خپل په جنگونو باندې او په دې کې په دجال راوځي او دا ما غار سره روان دي عالم یو واز کې یو نصیحت کې یو معمولی تیز خبرو کې سبا وسره ګوره چې څه وسره کوي پریدي هم دغه رنګي جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې فتنو د دې پښنګویان کړي دي اوس را بیداریدل راویخیدل نستاسو کار نبی علیہ الصلوۃ والسلام واضح دا بیان کړی دی کچری تاسو نیک عمل کوئ اولاد تاسو هغه نیک کار ته وو که تاسو معمولی غلطی کوئ تاسو غلطی اثر د هغه نیک کار نه په اولاد ورسي وات د دې ذهن مثال صفا د سپینې پاڼې دی لکه عموما موږ اوس بیان کوو لګي ټول د جمعې بیان کوم ټول بیان مشوک اوري نه او که یو خبره په ټوکه کې حکم یا په خندا کې حکم یا اسه یو تیوري پیش کوم نو ټوټل خلک په هغه پوینټ رانیسي چې کوم نیگیټیو دی او پوزټیو ګڼه بیان شي هغه ته بس توجه نه ورکړي او دا زموږ د معاشري د ټول لغړه کم بختی او بدبختی ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام اوس ځنې مفکرین چې تاسو وته وایي مفکرین او ډېر ځان ته شیخ وایي او ډېر اوچت علما ځان ته وایي په ټکي ککړ نه وي الله رب العزت انسان ګیري ته نه ګوري صورت ته نه ګوري بیا عمل ته ګوري نو ستا خو هغه عمل هم زیرو دی دوستانو عزیزانو عرض مې دا کولو چې الله رب العزت مسلمان ته وخت ورکړی دی ډیلی ورکړی دی د دې نه غلطه فایده مه اخلئ یا به د باندې مرګ پر اختراع غلی ته ډېرې چغې وایي چې یا رب توبه دې نه قبلېږي که د دنیا هره لوبه د کې وي هره دو نمبري د کې ځان نه وباسئ هر یو انسان به په خپل قبر کې سمبلي او د هغه ځای هغه سملاستل یاد ساتئ ملحدین خپل مهنت کوي کمیونست خپل مهنت کوي زاینست خپل مهنت کوي ما تا خپل اولاد خپل بچی سي ورته گمراه کوي بیا واساسه وي الحمدلله میں 5 وقت نماز پکا مسلمان خبر نہیں چې څه په سره لګیا دي زاینست خو د باندې لګیا دي هغه د وځه مضبوط مهنت کوي چې هر سنه د اخلاص ملحدین لګیا دي هغه یا نعوذ بالله نه الله ته هیڅ نشته او هر یو سړی په خپل په اخلاق په دایره کې لګیا دي ستا په اولاد باندې ستا په بچو باندې مهنت کوي تاسو ته نه خبر ته چرته بچي چې تعلیم او تربیت ورکړي ټیک ته ورکوا چرته بچي له یو 15 منټه ورکوا زه بار دا وې په کور ته چې لاړ شي نو پلار به ځان موبایل کې لګیای مور به ځان لګوټ کې موبایل کې لګیای کو بچي هغه به ځان صحیح ورته کار سکی بل کمره کې فلم ګوري ک ډرامه ګوري کار نه پروا نه او هغه بچي چې بدتمیز لو شي مور خپل غړې ته راسه مونږ ته یاد دي چې مونږ ته په وړوکوالي کې مور خپل سبق خولې دي مزره ته خولې دي اخشره ته خولې ادب را ته خولې دي اخلاق را ته خولې ناشته پسته طریقې را ته خولې ده دوستانو عزیزانو داسې مکو خپل اولاد لک فکر وکړئ دې ته لګ لار سم کوي همیشه تاسو سوچ لاندې دی یوې خبرې دي دغه سوچ لره پوری
مونږ چې معاشري ته وګورو، خلکو ته وګورو، د خلکو د ناستې پاستې ته وګورو او د خلکو د دین سره د محبت په ځای د نفرت ته وګورو، مونږ ډېر پریشان شو چې الله ته د خلکو مدد وکړي. بس ماسخوتن مسکیږي روزانه 2 صفحه دلته کې خلک ناست دي، ما ته درس قرآن ته دلته کې چې کینو یا 2 کسان یا 3 کسان، بس په ټوټل خلکو کې 2 یا 3 کسان. دا افسوس خبره نه ده چې الله د کلام د پاره خلکو سره ټیم نه. افسوس خبره نه ده چې هغه ځای کې د فیسبوک او د ټیک ټاک او د انسټاګرام او د سوشل میډیا د یوټیوب د پاره تاسو سره ټیم وي او دې ځای کې ستاسو الله رب العزت د کلام د پاره تاسو سره ټیم نه. بیا بګی دا باندې رجی موږ په منډه ځو روټي خورو بیا واک کوو، دا خو ټول شپه نه وخت پورې ګرځي. تا د پاره یو 15 منټ یو 20 منټ د الله د کلام د پاره تاسو سره رس په قیامت به الله رب العزت د هر انسان نه دا تپوس کوي چې زما دین ته د څومره ټیم او څومره وخت ورکړې، څومره قرباني دی ورکړې. صحابه ورته د الله رسول ستا په دین کې ما سر قربان کړی، چا په لاس کې سر نیولې، چا په لاس نیولې. هر یو انسان خپل قرباني پیش کوي. ما ته بس قرباني پیش کوي چې موږ سوشل میډیا نه یوز کړو، موږ د یو بل د ډرامو نه، د یو بل د صحیح ورته د پچموزو نه، د یو بل د خنداګانو نه، د یو بل پسې د غیبتونو نه یوزګار شوي. دا به وایي ستاسو عزیزانو مخ کوئ د الله رب العزت د دین سره مینه شروع کړئ. دا مینه صرف موږ نه دی، ما خو ویلې د قرآن، ما خو هر څه ویلي دي، ما خو تفسیر ویلي دي، که دلته قرآن نه کور کې به راوالم، ما نه خو خپل بچي زده کړه کوي، ما نه خپل بچي تربیت حاصلوي، تاسو به څه کوئ؟ خپل ځان فکر وکړئ. په غلطه باندې چې کله یو قوم یو معاشر روان شي نو پیغمبر به ورته راولېږو. پیغمبر سلسله بنده ده د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اخرنی پیغمبر یو داس تمام استاد ایمان او عقیده ده. دینه بعد پیغمبر ناراضي او د پیغمبر وارثین دغه आवाज او نصیحت کې چې خلکو په خپل ځان رحم وکړي، په خپل اولاد رحم وکړي، د خپل اولاد تربیت صحیح وکړي، د خپل اولاد له ټیم ورکړي، خپل اولاد سره یو څو خبرې وکړي. د موبایل سره خوړلې به تر کومه پورې تاسو ګورئ؟ نه ستا بچی چې بدتمیزه کېږي ته ورته عقل کولی، ته ځان سره کېنولی، تا ته څه اورېدلي؟ ستا بچی چې نن غلا کوي تا ته به اورېدلي چې بچی ته تا ته څه شي کمی دی؟ ستا بچی چې نن آیس کي، نن څه ورته پوډرز کي، تا ورته تپوس کړی دی چې بچی ته سبق ته ځې، ته څه ته ځې؟ اوس خو مې پکې لا بله واورېده چې سټنګ کې یو بل څه شی میلاو کړي، هغه څه کړي. هغه زموږ اکیډمي سنټر ته تللی دی پېښور کې اعتبار ته، نو هغه واټ کې 145 کې 146 بیډونه وو. نو په ټوټل څه ورته واټ کې 2 مشران بوډاګان کسانو، یو د بنو یو زموږ چې چا تیماردارۍ لتلی و یو هغه. نو ټوټل ینګ جنریشن د واړه هلکان او څه ورته ډایلایسس ورته کېدو، ډایلایسس ورته کېدو. او دا هغه خلکو چې دی په ګردې واش کېدو باندې روان نو ماته دی به ټیک شوي، دی نه ټیک کېږي، لاړل ختم. څه روان دي ویره چې دی دا نشي کوي، دی دا کوي، دا کوي، دا به تر کومه پورې چلي؟ ګورئ خپل اولاد له ټیم ورکوئ چې څنګه خپلو پیسو له ټیم ورکوئ، دغه رنګې خپل ځان له ټیم ورکوئ، د اولاد له ټیم ورکوئ. د دې به ګورئ تپوس کېږي یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو قوا انفسکم واهلیکم نارا، ځان او اولاد او اهل او عیال ټول د جهنم د اور نه وساته. تا ورته کوم نصیحت کړی دی؟ تا ورته کومه خبره کړې چې تا د هغوی د جهنم د اور نه وساته؟ دوستانو عزیزانو عرض مې دا کولو چې هر انسان ځان سره دا عزم وکړي، دا اراده وکړي چې په خپل اهل عیال باندې په خپل کور کې دا نظر وساتو چې زما بچی به څنګه کامیابي د دنیا کامیابي ټیک ته الله رب العزت ول دنیا کامیابي هم ورکړي، خو د دنیا او د آخرت کامیابي سوال وکړي. همیشه چې دعا کوي جامع مانع دعا وکړو، ځکه زموږ پیغمبر علیه السلام دعا کړې دنیا او آخرت د دعا سوال کړي. صرف دنیا نه وغوښته، ما ته صرف دنیا غواړم پروردګاره دوره کروڑ راکې، دوره ارب راکې، دوره پلاټونه راکې، دوره جیداد راکې، دوره پلازې راکې، دوره دا راکې. چېرته د آخرت دپاره پکې بیا 2 سواله کوي که نه؟ حدیث شریف کې راځي وي چې څوک د آخرت سوال نه کوي د هغه هلته کې هېڅ حصه نشته. د آخرت چې څوک سوال کوي، دنیا چې څوک سوال کوي، الله رب العزت ښه ډېر ورکړو، خو چې د آخرت سوال نه کوي بیا ولې هېڅ نه ورکړو.
ځان کې دا طلب پیدا کړي چې د دنیا او د آخرت سوال کوي. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه. نبی علیہ السلام څه فرمایي چې دنیا او د آخرت سوال کړي، دنیا او آخرت بلایي وغوښتله. الله رب العزت دې موږ تاسو ته په دې باندې عمل کولو توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا الحمد لله رب